السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه ملګرو ټول ملګرو ته پته ده پېښور کې چې په 14 اگست کمه زمونږ جلسه ده د هغه جلسې په باره کې زمونږ بل محترم مشر خان بابا خوال راغلي وو چې ډېر زیات پین لري او د هغو نه مونږ ریکویسټ کوو چې په جلسه کې مونږ سره شرکت وکړي او خان بابا ته خان بابا په هغه ټیم زمونږ ریکویسټ قبول کړو او مونږ ته ښه وکړو او بل د خان بابا ډېر زیات پین دي نو خان بابا مونږ ټولو مینهوالو فائن تم پیغام ورکړي چې په دې جلسه کې مونږ سره پېښور جناب پاک چې مونږ زمونږ کومه جلسه ده چې په هغه کې مونږ سره شرکت وکړو. السلام علیکم. سونه چې زما مینهوال دي کتونکي دي فینس دي ملګري دي دا پیغام دی چې یو د پیس جلسه ده یو د امن جلسه ده او زمونږ د پاکستان باره کې ده زمونږ د پاکستاني باره کې ده نو زما په کې راځم په خپله جناب پاک کې ده پېښور کې 14 اگست باندې اختر دریم ورځ به انشاءالله او سلور بجې را ټایم خو فکس سلور بجې دی تاسو مخکې نه راشئ ځکه خلک بډې وي رش روش پي نو ځان راورسوئ داسې دوله درېوله او څونه چې خلک ما لیدل غواړي لایو مې کتل غواړي زه به پکې څه سټنټ هم پرفارم کوم نو خامخا راشئ تاسو به یې لایو ووینئ څونه چې سړي ستاسو وړه کې شک وشو باید هغه به ولیدل شي او ملاو کو شو ته سنان بو بسو او زمونه چې سکی ان شاء الله دا جلسه کې کامیاب دور لپاره به هم کو ان شاء الله او خان بابا د کم چلی خان بابا د کم چلی جنہ کړو هغه بس کم پیک چلی جنہ شو هغه به ان شاء الله خان بابا پر سټیج واځي کو ورته چا چې پیک کړو تامړې مامړې برابر کړو هغه چلی به ان شاء الله پر سټیج خان بابا واځي کوي ډیر مننه ملګرو یو جهان مننه